السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سنہ کھڑے چھ اللہ جل جلالہ قرآن عظیم شان کرا توائی قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون سورۃ المؤمنون دوم آیات. تاکید سر فلاح او کامیابی پیدا کر انسانانو چھ دی فلمانزی کی خاشعین دی. علی رضی اللہ عنہ دو خشوع تعریف تاسی کھڑی دی ملین القلب نرموالی دی زر سر فلمانزی کی ولاری زر نرمی او کفل جوارح او دا خفل جوارح ہے اغرام نکلی لے و بچی باندی نی مشغول کلی نه ژیره باندې لاس تیری نه بلې خواته بوري چې څنګه لمونځ دی پر هغه ډول باندې لمونځ کوي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي چې مؤمن مسلمان او داس وکړي ښه اودس بیا دوه رکعته لمونځ وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي زړه یې د الله جل جلاله سره وي وجبت له الجنه دلره جنت واجب دی. حدیث امام مسلم جلد اول صفحه 209 210 کې ذکر کړی دی. نو خی کرام وایي چې په لمانځه کې خشوع د مؤمن لپاره لازم ده. یو خشوع د اندامو ده، یو خشوع د زړه ده. اهل تصوف وایي وایي که په ټول لمانځه کې خشوع د زړه څخه واوړي د دې په مذهب دغه لمونځ نه دی صحیح، ځکه هغه ځان ته مقامات الله دې را نصیب کړي. او قرآن کرام وایي خشوع د لاسو ده، هغه فرض ده. لمونځ په فاصلېږي که سړی بې ضرورته لاس غورځي. او یو خشوع د قلب ده، هغه په لمانځه کې سنت ده. نو ځکه که سړی په لمانځه باندې ودرېږي فکرونه یې لاړ شي د دنیا چښتونه، لمونځ یې صحیح دی خو بې خشوع لمونځ وشي. نو د دې آیات مستحق نقول إن شاء الله وإي الذين هم في صلاة خاشعون. نو تاسي كوشش كوي چه قل مازه دريج ريداز ككر وكي چه مرخ دعلا حضور تورزو دعلا جل جلالو فا حضور كي دريج او الله جل جلالو هو سر مناجات كو او داك دل مازه تما بانس بيا پي كروي و بلو خان تولار سي مازه تكم تاوان نرسي جي وهذا كمال دل مازه إلى لا سوارك موصوط فقية زلنا ننسم هاي وصول شبارس ما بحث الخشوع. نا خشوع وخراجي شيء دي إنسان الله دير قيادي دي الله سقدير ويريج الله دي من الله سوى بيري الله دي الله بير را نسيبك الله دي القرآن فروي را نسيبك شزلم مدى الله سري بير مدى الله تجلك بي الله دي مخاشعين جوك دا يو غفص فتي دا په طریقت باندې لاسته راځي. سړی د یو کامل پیر مورید سي خشوع بیا په لمانځه کې راځي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.